ਹੋਇਆ ਖਬਰ ਦਰ ਤੌਕ ਚ ਇਸਲਾਮ ਦ ਜ਼ਾਹਿਰ ਨੁਮਾਇਸ਼ ਨਾਮਨਰਾ اسلام د ظاهری نمائش نامه ندا اسلام نامه ده چه ده مسلمان زړه چه ده آغا ده خدای کور اسلام ده تا نو آئی چه ده گلو ندیو گنٹی دیو جشن دے نہیں اسلام دے توئی چه بخدا کسی نہ امرا بخدا کسی نہ امرا بش گاف جان بیرون کن بخدا کسی نہ امراں بشگاف جان بیرون کن کہ درون خانہ تو دیگر چکار دارد کہ درون خانہ تو اوئے واللہ زما داز سرے کا او زڑ میں بار رہو باسا بیا زڑ اوشلوا او دزڑ دننا پاغا نکتا کی او گورا اے اللہ زما زڑ خستا کور دے نستا فکور کی دے بلچا چکار دے چی دن نرش نو زما عزیزانو اسلام نامد ده دی چه ستا زلو چه ده اغا دی ده اللہ کور وی اغا دی ده شیطان کور نی نو بارال سچم کری دی پا نیک نیتیں کری دی که دیشی که خدا پاک سواب در کی لیکن اصل شیطان اسلام نامه ده نمائش نده اسلام نامه ده یو دیر زیاد ساده گئی خدای دیو کی چی منگا ده غصر زما عزیزانو زما تقریر چی ده اغا یو مقصد بانی با بنای شاید چی تاسو با خیال میں نرازی چی پی پوش رنبنا خبر خدا دا چی دا دا بارا وفات میاشتا پا دی میاشت کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاشر مستی دی چین دی لخیم جتا سکتا قلب اللہ شبگیرم کڑے دے کشنے چاہے در کا پکار موقع و محل کے عرض داؤ چدا دو بار وفات میاشتا زین خلق داوی چی دا میاش چی دا دی که حضور علیہ السلام پیدا شویم دے نو دا عید میلاد النبی دے بدے خبر اپوئی گا زین خلق داوی چی دی میاش کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام وفات تے نو دا دا وفات میاش تاو دے که غم پکا پا دے که زمون دا خار بازے اسلام پسند خلق چی دی
په جلسو کې قرارداد پاس کی چې محرم کې سنیماګانې بند وي، لہذا په بار وفات کے دن بند کړ. تاسو خو د ګډی رونه یې ار چا پسې بین بین نارے و خیال امراغ ہے جی اس کا سبا ٹول پکا بلے کی گرزئی نوم ہم دلتا آوازو کئی چھے بلکل حالانکہ تاسو کا بلے کی او گورے یو دار باپ او دا خان زوئی نہیں دا سرمایہ دار زوئی یو نہیں ٹول دا دا خدای سپیرو للو پنجو دا پتی التا متبر نہیں اسا بیلا خبر آنا چھ متبرو پسی مونگا کوتا کے راغستی دی او سیبا نرانا پا دیر خلاسی دی او نرانا پا جماعت خلاسی دی او دا ملکم کے راتان کرے لیکن انصاف تا چھ او گورے پا دے پی خور کے چھ سمرا سنے ماگانی دی تی پا دروازہ کے دی یو یو درے گا او گورا چھ دینا دا چا زامن رہنی دینا دا نہر و زامن روزی او کدینا دا مڑو زامن روزی پا دی دکانونو کی داو گو رئی چی دا نہر و زامن ناستی او کد مڑو زامن پکی ناستی نن سمرا غل چی پا سر غریب تپی دمرا بل سوکنر سمرا غل چی تاسو گو رئی او غریبانی پا سر تپی سمرا دا خدای نا لرے او باغیان چی غریبا گورا زدہ وائے ماں چی قیامت کے کا خان او ارباب دو زخت لارشی پروان نشتا او یقینی بزی او کا قیامت کے اگی دو زخت لارن دنیا کے خوی خی مزی کری دی موٹر دی او بنگلی دی او خوراکون دی او خزی دی او لونا دی او بربند گرزی دل دی او یو ہن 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 مزے خزو مکڑے نن پا پاکستان کے لوے ترقی دادا چی پا خیٹا موڑ دینا خزا پا بربند گرزی دان سر بچے لگا گزارے کی گی کا موٹر ہی نہیں پا سکوٹر ہی دان پسی سورا کی گی نو کا قیامت کے دا خلق دوزخ تلار شی پروانشتا دنیا کے خوی سمزے کڑی دی وای استاو زمانہ بیڑا دے غرگشا جی دنیا کے دیم خوار و سپیرو دا خختک نا جی دا سوٹو بوئی زی بیڑا دے غرگشا جی دنیا دیم خوار دا قیامت کیم دوزخ تلار شی او بدبخت قوم کمبخت قوم اگا پیسے چتا دا ٹھیکدار لان دی مزدوری کری پا سرک دی باجرہ یا چولی اگا پیسے دی ستا پا مور نہ خرچ کی گی ستا پا اولاد دی نہ خرچ کی گی اگا پیسے دی ستا پا کور بال بچ نہ خرچ کی گی اگا پیسے دی ستا پا جوارے یا دا کابلے پا سنیما ولی خرچی بدبخت بچیا نتاسو پا ایمان ہوئی چی مونگ دعا ہوگو چی خدا دے قوم تا خیر کے دے قوم تا خیر دعا پا کار دا وائی پا دس سرونو چا دا سی قوم شرمی کا جواندیوی نو پا دوی سا سڑے خو اغا سڑے دے چی دا چان درون و بیرون کی اسلام وی دین وی مذہب وی اخلاق وی سڑی توب وی شرافت وی پکے داغا سڑی جون رحمت دے او داغا سڑی مرگ چے دے قیامت داغا سڑی مرگ یوازی زان دا پارا مرگ نہیں بلکہ داغا سڑی مرگ دا ٹولے علاقے دا پارا مرگ زمون جون ہم لعنت دے او زمون مرگ ہم لعنت دا چاپ زندگی کی چی حیا نہیں شرم نہیں غیرت نہیں شرافت نہیں سڑی توب نہیں
آیا داسې سړی د دې قابل دی چې په دې ځمکه ژوندی ګرځي؟ نو ماته خو زیات افسوس چې دی په غریب قوم او غریبه طبقه ده چې ته دې ولې په قیامت کې دوزخ ته لاړ شي چې د چا دنیا هم خواره ده او آخرت د پاره یې څه کړي هم نه دي. نو خسرت دنیا ولا آخرت. نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم, نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. لڑ بیڑا دے گھر کا نظم. عزیزانو اصل شے پہ انسان کے اخلاق کتا سو خیال کریں او سڑے پر رنگ نہ سڑے کی سڑے ہاگ دے چی خوی دے سڑو رنگ خود خرم سپینی خرم سپین ناغت بن تو سڑے نج پر رنگ سوک نہ سڑے سڑے ہاگ دے چی اخلاق بھی پکے دے سڑو تاسواور دمان مخ کی دے مولانا صاحب کی سچ ان سے کوارٹر ز تبعی طور تشدد مزاج والا نے وہ دمرا خبر ادا چدام بار بار ویلی دی پہ جلسو کے چد پولیس ایجاد چدے حضرت عمر فاروق کرے دا پولیس ایجاد چا کرے چا کرے عمر فاروق کرے او دا عمر فاروق اخلاق داو چی پا منبر ولار دے خطبہ وائی او دا دنیا امیر المومنین دے یو غلام را پاسے دے یو مرے او دا امیر المومنین گریوان تے لاس واچو لو او دا ممبر نے اعلان دے رکھی ورتے ولی وے دا دا پیغمبر ممبر دے تو پدے خطبہ نشوے لے ترسو پورے زما پتا یو اعتراض دے چی داغے جواب دے نہیں کر وے بچیا وایا وے پا مال غنیمت کے سادر راغلے وے مالم یو سادر ملو شوے دے تالم یو سادر ملو شوے دے مام تی کمیس جوڑ کرے او تام تی جوڑ کرے زما کمیس لند را گئے استاو گد معلومی گی چی تازان لدو سادر ساتے لی دی نستا پا دے ملک دا حق نشتا چی تا زمانا یو سادر زیاد زان لاؤ ساتے دا دے جوابو کنو علا با ممبر تا خیجی کنی نشتا عمر فاروق لاندے والارو زوی پسے جوابو لے گئے چی زوی را گئے وی بچیا دے سڑی تا ہوا ہے چھ زما دا کمیس اگد والے جوڑ دے وی پلارستا کمیس زکا اگد جوڑ دے چھ یو سادر ستا خپل ایسا وا او یو سادر ما خپل ایسا در کڑے تالا نو دو سادروں نستا کمیس جوڑ دے نو زکا اگد را دے آ غلام تا ہوئی چھ بچیا اس دے تسلی ہوشوا وی آوسو شوا اوسو خیجو ممبر رسول نزوائم چھے دا پولیس ایجاد عمر فاروق کرے دے دے نمخ کی پولیس نو پکار دا دے چھے دا پولیس اخلاقم دا عمر فاروق پشا زا پویا ناگانو دا چا چرے محمل نکوم دیر خلق رازی سو کوئی ما تا دے تاندار دا سیویلی سو کوئی دے سپائی را تا دا سیویلی سو کوئی دے اولدار را تا دا سیویلی زوائم چھے پتا کی بمت چلی پتا کی بس چلی زکا چی او سڑی دا دوارو جانبو خبر آوری دلی او قتلی نی نو یک طرف ڈگری چی دا دا مسلمان شیوان دا کینی دورا جی دو ذرا خلق دا سی رازی ما چرے دا طبیعت نلے چی دا چاپ سر شرارتو کم لیکن چونکہ جمعہ مانز پسی متصل زاغ موقع تر سی دلے ہم او دا طول نظارا ما پا خپل استرگو قتلی دا نو دا سی سوک سپیم دیران تا نراکا گی لکہ یو لوی علم چی دا جماعت اور دا سوکے
او د جمعات نه پراخکور اخکو سوکای تا بوتل نو ز د دې په حق کې نه چې هغه دې پانسی شي او عمرې دې شي او پلانې دې شي او پلانې دې شي دا واوره د چا چې اخلاق خراب رحمان بابا وی پسابل بیس پینن که عبدالرحمن پسابل بیس پینن که عبدالرحمن آشڑای چه دوڑای اصل تور دی دا چاچه خنگیر پلیت و مرداری آغا پا سسپینڈ که دو نکی زدہ وین چھے دین سبق اغسط پکار دی چھے آئے من دا جماعت او سڑیم کئیو غیر مذہب سڑے وے بیا من تا گیلا نوا دیو دیر مذہبی کنی سڑے یو عالم سڑی سردا سکول بیا پزمک او با چول دے پی اخذرول بیا پکیرا پر خول پی الکن تام ست بوسو کی نیولے دے خدای بندگانو دا سکر دے وجنا گورا چی سکی گی قراردادونا وغیرہ کو تاسو واورے دا ما سر دا قرارداد نسیوا ام چا بیا نشتا دے انشاءاللہ چی تاسو پوشی بخبر قرارداد مرارداد ما پا عمر کنی دے پاس کرے زکا جی تاسو ما زبی جنن عرشی تا منجور وائی درنجیت سنگھ پشان آدوا دو گیڈی دے درخواستوں میں ورتکی خوئے میں جی دام دیو دام دیو میں جی منجور وائی نا منجور پوئے گے نا جی دی کسی دیو دی کسی دی نو منجور او نا منجور نا سیوا امم مال چل رازی کنا جی خوزا خپل پالیسی یا خپل اخلاقو نا مجبوریم دا کوشش کوم چې ما په خپل زندګۍ کې چا سره عملی بدلی وکړي په خپل زندګۍ دا زمونږ بالا مانه تانه دا سوکای وا قرآن ورکی د دې ځای پولیس ته د پخوانه تر اوسه پورې چې ما تر اوسه ورته دا نه دی ویلي چې دې سړي سره دا بد وکړه او دا ورسره مه کوه دا مې ویلي چې پرېږده غریب تاسو خلک د بالا مانه راغلي یئ چې جی او دومره غوندې چرسې ورسره ونیو دا پولیس ظالم دا خزر آگلی دیدی دیو گوٹ شرابی اس کلو پولت ظالم نو ما تاسو دا پارا ٹیلیفون کرے دے اور تا میرے جانگا دا فقیری بوٹے دے بلا چوا چوا پرے دے من خطر دے پورے تاسو سرکنی پولیس والا ہم سمون رون دی منگا ہم ٹولو مراغی سرہ چه صد واسه شوی دیگا خدای خبر چه دا بلا دا کم زیوا او دا مجذوب مولا تاسولی دا چه ستاسو مخ که استقریر کو دا خو والله سی دا سری پیرا هم رازی یعنی دا تا بده لاس سنگا چوانی یا ستا لخ تا بده ترا دی زیونو بازی بلکل دا سی موڑی والا کنا جی بارال خدای دی رحم کئی کتے بشی دام زمونگ عادت نده چه گنایو کری وی و سزای بل لور کری شی چه چا گنا کری دا او مغا مستحق ده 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 چه ده ده سزا ده اغا بکتیو کی او نور چا سر زمون کار نشتی پده خبر اپوی دی عزیزان دا خوی و مسئله و تیره شوا سوال دا ده چه دے ملک کا تاسو خیالو کئی زمون ذہنی تربیت نشتا من پوئی گونا با خبر نہ پوئی کا دابو بکر نامالی زمون داخل کنے پی جنے که دا عمر نامالی قسم پا خدای که زمون دا خلق پیجی
زمونږ دا خلق دا پیجن چې یو ډولکی مار را پیدا کی او ماشومان راوالی او جنډې ورکی پلاس او د بازار د یو سر نه تلبره سره پوره ډولکیا غږیږي او شکور ورسره پیسې جوړوه هلکه خیر خدای څه چل دی دا څه چل دی نو ورسره داسې لپنګان رواني چې ورپسې دې وهي که نور ورسره ټینګېږي څه چل دی هلک وایي ورس دی تاسو دا تپوس کړی دی چې دا شالاداد بابا ستاسو زمونږ غوندې ورسونه کول نو دې مقام ته ورسېدو چې دا دومره زیارت پې جوړ دی او لوی ولی د زمانې تېر شوی دا زمونږ غوندې سید حسن پیر ستا او زما غوندې و چې نن د دنیا قرآنونه ورته لوستی شي او اذانونه ورته کېږي تا او ما غوندې و د هغه کردار زما او ستا غوندې و چې دې مقام ته رسېدل اټک ازرجی صاحب ستا او زما غوندې و چې تې میلې لځې لچرخانې او لوفرخانه دې هلته جوړه کړي اټک ازرجی صاحب داسې سړی اٹک ازرجی شیخ حبیب شیخ جنید پشاوری دا کواٹ اجی بادر دا حضرت بنور صاحب خلیفہ گان بادبانی بیڑائی کے ناس کی اور حج تروان بیڑائی گرداب کے گیڑا دا اور دا کواٹ اجی بادر مراقبہ دے چی گرداب کی گیڑا شو غرقے دا پا مراقبہ کے بیڑائی اچھا تکو علتے اوچھتا پگار جو خوزی دا حضرت بنور ستر گیر اچھا تکو ویسا چلو اجی بادر سے بورتے چی بیڑائی غرقی دا ما پا توجہ کی اچھا تکو علتے میں لڑا کر ورتے وی علکہ تو خواجی نے اجی بادر لوی بہادر دا اجی بادر خطاب دتا آغا ورز میں ملاو شہر چی پا سمندر کی دا پیر بیڑائی غرقی دا او دا پا توجہ کی اچھا تکو علتے کی اٹک ازرجی رحمت اللہ علیہ تاریخ کا زدر تا بیانوم لز پی بتیری شیخ جنید پشاوری تاریخ کا در تزا بیانوم شپی بت شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ دا دوو بزرگ دے خلق والارال چی جی غرق شو تباش وی ولی وی دلتا یو دمر د یو شپې 1500 روپۍ سو کور خرڅی سو پټه خرڅی سو دکان خرڅی او 1500 روپۍ پیدا کړي او دې ډمه ته ورکی او شپور سره ته وچ خان درخ ورشه او دې ډمه ته وایي چې بیگاله چانه پیسې مال شیخ جنید بغدادی وستا کور ته راځي چڈ میں تو خبر لاڑو جنید بغدادی سکی دما دے خبر ہو سارا سکار دے پیسے بالے کور کے بس پتے ماسکتن من جو کو چورا گیا اور تیل بی بی دا 1500 روپے ہوا وہ دا پکما وعدہ آپ نے پکما وعدہ ودا پدی وعدہ عالم چ پدی شپکی با زما زان تا توق چ ت سوے زما ویم چ حج وڈر دن تلی شیخ جنید بغدادی ورتا وے چ بی بی ستا دی جامو سر ڈیر پلیت سڑی لگی دلی دی زخو پیرے ما صفائی پسند ما یو میرا بانیو کا چلارا شاولان با غسلو کا پاک جامے واغن دا بیارا زبیا بخبری کو ویڈا دم علارا ویلم بل پاک جامے واغستے اورالا شیخ جنید بغدادی ورطوی بی بی شپاوک دادا خبری بکو خوزد سی پیر گندی ما منزونا می دیر خوخ دی رازا یا دورا کاتا منستو کا ببزو کما لپنگان تا سره چې د مې راشي چې نه مونږ ورته اے د ټاک دې را چې نه مونږ یاره زمونږ د کلی غړ پښتون ډلې لچلم نه
بیا لا ورته ونی سید یعنی اډم سره بڑوا سمره د خنزیر بچی یعنی د ټاد بے غیرت چی اډم سره بڑوای اغیلم ته چیلم ونی سی لوی پختون پختانه زه خو چې په دکان کې ناشته مو کله جنگ تیریږي کنه تاسو په ټرک سواره یی یا په لاره سواره یی هلاکو هلاک زامرګرو ته پختانه لاړه پختانه لاړه یا زما د دکان مخې ته چې تیریږي سو وخت کې تاسو ګلونو ګنټیم انټیم دلته چولی ټوپک هم در سره یی تماچکوړی هم در سره یی کنه هلته مخ کې تیریږي نو زه خو ګورم نو مرګرو ته چې پختانه لاړه خالد بابا دا زمونږ نیکه دا د خالد بابا اولاد دی ما خو به 200 ځل دا ویلي چې زه د خپل وطن د پښتنو کرکټر وګورم او کردار وګورم نو زه وایم چې زه خو په دلی کې پیدا وای خو چې دې خلکو کې نه وای پیدا تاسو پوه شئ دا پښتانه دي پښتون شیخ جنید بغدادی و چې ډمې ته وایي چې دوه رکاته نفل ته مو کا او زه به مو کما بیا به خبرې کوم ډمه یې په مانځه ودروله ډمه یې په مانځه ودروله دما په مونږ ولاړه ده او شیخ جنید بغدادی اسمان ته ګوري او دعا کوي څه وایي یا مقلب القلوب والابصار اے د زړونو اړوونکي او د سترګو اید زلون وارا اول که او دسترگو هر چی کردم بود آخر کردمش از دینا سوه نماز آوردمش اید زلون وارا اول که او اید سترگو وارا اول که زما خود دمرا طاقتو جدا دمم امراوستا د دې کار زناو خدای او مې لمبولا پاکې جامې مې ور واغوستې د زنا نه مې راوست او تاله مې ودروله راشئ که نه یو غیرت وکوئ نن شپې نه یو سبق والی شیخ جنید بغدادی سنتو باندې عمل وکړه اے دزڑو نوڑا اون کیا آو اے دستر گوڑا اون کیا دزنانا میں دا ڈمرا وستا و تا تا میں ادرا ولا اس دینا مخی پس رجوع اے قلبی کار ترا پس رجوع اے قلبی کار ترا قلبها قلب طفیل مصطفی اے پروردگار ددی زڑت زنان تورول او زان سر تعلق جوڑول خدای دین مخ کې اوس دا زما کار نه دی زما کار خدا او چې دا میرا وسته تاله می ودرولا دین مخ کې د دې زانه د دې زړه تورول او ځان سره تعلق جوړول خدای د جناب محمد رسول الله په خاطر اے الله د زنان زړه تور کا او ځان سره تعلق جوړ کا اغه دمه چه دا واوری دا بیوشد مسلی دا پانسو غرزی دا تر سبا پوری بیوش پرتو آن چه سبا لپوش کرالا دا شیخ جنید بغدادی پلاس بیعتو کن
د تیرو گناهونو نه توبه وستا الله پاک د خپل وخت لویا ولی او بزرگ ته جوړ کړلا راشي کنه زمون ملک هم دمې ډېری دا کار شروع غیرت وکړه یو شپګړه شوه ډ منسپې تاسو په ایمان وایئ چې دا څومره ولاړ یې ډمې پاکې ښځې دي که پلیتې او پلیتو سره یارانه ده چا د پلیتو خر سره چرې آس یارانه نه کوي خر سره هم د خر یارانه د خرې میړه آس نه وي د خرې میړه هم خر المرء دا دین دی دا مذهب دی المرء مع من احب په قیامت کې به سړی د همغه چا په ټولي کې ولاړي چې دنیا کې چا سره مینه دنیا کې دې چې کومې ډلې سره یارانه او تعلق ہو قیامت کې به هم د هغوی په ټولي کې ولاړ اوس بله خبره ده چې مونږ کې چې سړی مړ شي نو لس روپے سقاتی کئین سیبانو درتے چورلو را چورلو چورلو را چورلو چلگا خائینی دشانہ دا مسلمان سر ہے چیک سر منزونا با دکری او دیر خسرے اگر لس روپے چورلو را چورلو اگر لس روپے ویشلو علام پا قبر کے نیمی جیب کی واچے نیمی پا غریبو تک کم خوازی ار شیف راڑ دے دھوکہ دا دھوکہ کے پروتے مرشم جنازہ میں خلقو کی الوا ملوار آپسی پخشی بجور بخل دگے تو پدی دھوکہ کے پروتے تا سوائی دا زمونگا علماء حضرات ناست والله چه چا د خلاصی اسباب ځان ته په خپل نه جوړ کړی والله کپالواگانو زما په جنازو خلاص جنازه کې چې کومه فلسفه ده کاغذ درته زه وایم زموږ جنازی اډو کیږي نه ما ته وګورئ د جنازې غرض پیژنې څه زما د سپېږمو کې ناست یې یو راته ولاړ پیژنې اول خو درځي نه خاورې هغه ورځ مې یو ډېر سرب مړی شوی سرب مړی که تاسو خیال وکړئ سرب مړی کې چې خلک هم ډېرې تیزی تیزی منډې وهي هله اوسه پونډه کوي هله نه کوي الا تکئی تاسو پوه شئ نا ما لوند ما پا جنازه کی ہوئی مال د جنازه غرس پی جن جنازه ستو ری والله کی پی جن مال ان للہ و انا اس مکڑا او غرض نئے پو چھ دے یوشی غرض تا نہ پوئے گے نو پاگے با فیدہ سا مرتب کی والا رو پا کسے بار خانانو اور باپانو پی ایچ ڈی اور بی ایچ ڈی اور دا ڈی ڈی پا گیڑے رو خلق تا سو دے یوشی غرض نہ پی جنے اوم کڑا والے نو جنازی خود ہم تولے بیکار ہیں اخو نشوار کمالا قسم را کی چی ما تلی دلے چی اسلام لنیز دے نرازی دین و مذہب لکنزلے کے چا سره دې چې جګړه شي د خدای زوی ورته وي
د پیغمبر زوی ورته وې دا ورته وې چې استاد هغه خدای داسې کړی وای کړ او زه د یاري نه ستا په جنازه ودرېږم او ته ماته مخکې په کټ کې پروت یې زماړه به دا ووي چې دې خدای وبخي وایي په نه دا جی شرف دین به دا ووي وبه وای جی صاحب چې چا خدای ته کنزلی کړي او هغه تا ته مخکې په کټ کې پروت یې ته به دا وایې چې دی د خدای وبخ کور ته درالما ختم دې کړی دی دوه روپۍ م او درې سپارې م زه به دا وایم چې دا سپارې د خدای تا پسې درولی ما ته وګورئ که زه ووایم چې دا قرآن ما دې سړي پسې وبخلو آ قرآن به الټه په ما لعنت وای په ما به لعنت وای چې په تا دې لعنت وي ته ما په دشمن پسې سفارش کولو ته لېږي دا تاڼه ده چې ستا دشمن په دې بازار کې ونیسي او تاڼې ته یې بوځي ته ورپسې ضمانت ته ځي دومره خو به په 16-15 پوهېږي که نه دشمن پسې څو سفارش کولو له ځي هاجي سوال نه پیدا دشمن پسې څوک سفارش لنه ځي نو قرآن به وایي چې تا باندې دې لعنت وي چې ته ما دشمن پسې سفارش کولو ته لېږي قرآن ویلی دی وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا په قیامت کے به جناب محمد رسول اللہ دعوی کی چه پروردگارا دا هغه قوم دے چې دنیا کے به ستا په کتاب پورې ټوکې کولې دا هغه قوم نو چا چې په ژوند قرآن پورې ټوکې کړي اسلام پورې ټوکې کړي ګیرو پورې خنداګانې کړي چېرته څوک تبلیغ کی او درته ودرېږي چې هغې تیر شي ورپسې پیچکې وهي چې دا د اسلام ټیکه ده ته سبا مړ شوې نو تا پسې ما قرآن درولېږلو دا قرآن داسې زما د لاسه دی چې زه چا پسې ولېږم یعنی دا قرآن د علاقې مالیدار دی چې چا پسې لاړ شي ضمانت به تصدیق کیږي تا کوم عقل خیر په دې تیاره کې تاسو ولې پراته یې قرآن وګورئ یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه ای ایمان والو ننوځئ تاسو په ټول اسلام کې دا مه کوه چې ستا کومې خبرې په مسلمانۍ کې خوښې دي نو کې مونږ سره یو بزرگ دی بزرگ دی مونځونه ډېر کوي هغه ته چې څوک وایي ږیره پرېږده وایي ږیرو والا درته وښی چې هغې دسې دسې کړي هلکه په آرام کښېنه مالی گیر خریری ٹول خراب دینو که یو گیری والا خراب شونه سے چلو شو گیرو والا کم اگر دکر خوشتا چی اللہ دی امان دا گیرو والا دکر خوشتا دکر خوشتا تا چا ویلی دی چی گیرے پریخی اغز برگی یو ولی وی گیرے بے پریخی یو پوک شیطان بے گیره به پریخی او پروردگار دی ورته د چرګو مرد راوړي لعنت به د دې ځمکې د پاس داس ضروری نه چې چا گیره پریخی به جوړ ازبرګ دی او خسړی گیره به خرای او ټول شپه به خدای ته په سجده پروت او جاړي به داسې م شته گیر خریل گیرو والاو کې غلاو ګڼکپان هم شته او گیر خریلو کې اولیا هم شته گیر خریلو کې پاخه شیطانان نو خو خراب خو هر چا کې شته زما په دې خبره پوهېږئ زه په دې حق کې نه یم چې بس سړی رانیسم
گیرا ور پوری ٹنگم نا زپ دے حق کے چاندرون پاک کا دا خدای مخلوق سرا رویت ٹکا او پا اخلاص او دیانت دارے دا خدای دا مخلوق خدمت ہوگا دا ایسار مادہ پزان کے پیدا کر ایسار مادہ پیدا کزان کر ایسار دیتا وائی چی پخپل زان بل فوقیت ورکی پخپل زان بل ترجیح ورکی داش ہے عملا خود لے دے جناب محمد الرسول اللہ آیات ما چدر توی دا عرفات میدان نہیں جبل رحمت یو غنڈے دا جناب محمد الرسول اللہ پی ولاڑ دے صحابو تا خطبہ وائی سوئی او صحابو اغا وقت کی بتا سو چکوئی چی حیا بد خلقنا لارش غیرت بد خلقنا لارشی زاغان بکینی پا سر د سروی توتیان بتلان دی د زان ویرو نہ کوی عبدالعظیم وہی کر وے زاغان کی لاست پا سر د سروی توتیان تلان دی د زان ویرو نہ کوی رضی لال پاسی عبدالعظیم شریفان اعتراض نہ کوی زاغان کے لاست سرد سروی تو دیان دلان دے دزان ویرو نہ کوی رضی لال پاسی عبدالعظیم شریفان اعتراض نہ کوی رزلد زمانے تا تاسو گوری دا اس دا پاکستان دا برکتا دا خسکی مالدار چی دی یو خو پخوانی مالدار دی کنا اگی بیام چی پلا رزی نو لگ درانا درانا زی دا سی که مندلی زی پخوانی مالدار چی پلا رزی نو دا سی که مندلی روانی خیرامان خیرامان انگریزانو پشان او دا خسکی مالدار چی دا اس دی کنا دوی چې په لاره روان وي نو د کارغه غوندې د ښارونه چلیم زده کولو خپل هم تیر داسې داسې چرته د بدقسمتۍ نه سنامه پې کېښوې شي اوهو د هغه خبرې دي زمونږ د دې علاقې یو دی ناغم مالدار شوه ده خده آقا دست سره نه مولیان دیدم نه مولیان داشت نمالی غب که ده نه دا شعر میورتو ایچه زاغان که لاست پا سرد سروی آقا ورز دهیرشوی چین دوانو سر بدی لوخی وینزل اگه او رزی دی هیرشوی چین دوانو سرا پا دی بورایو چتا ولی زخو تاپلار پا نیک باندی پی جنما اگه او رزی دی هیرش اگه او رزی دی هیرشوی چی دی اندوانو دا غطی تلو کتوری با دی دالو سطل استره کی مولایان بکن مولایان نمال زاغان کی لاست پا سرد سروی تو تیان تیلان دی دزان ویرو نکوی رضی لان پاسی عبدالعظیم پا شریفانو اعتراض نکوی بس چار خکور وران چی بلی غگو نکو چپ دو دری گنتی مجلس لگی دلی کڑنجی نکو کڑن عرض میں داو چی سرینا دا یو بل ٹکے واوری آنا
دا یو بل ټکی و تنگ خو نه کنه یو کابل کسی خوس بڑے رہے اور ای زکه چې شل پینځه شلکه خلق ستا په ملک کې د افغانستان مهاجر الله دې روس او امریکا د صفای هستی نه مټاو دا دوه طاقت چرې مسلمان بد خیر سا غستو ته نه پلی یو په یو رنگ کې ابلیس دی او بل په بل رنگ بیله خبره ده چې مونږ په خپل ملک کې که ټیپر ګران والو وای خدای روس راولي او که باټنګن ګران یو خدای روس راولي که نه دي الله دې د ټیپر او باټنګنو بنیاد وباسي خو د روس نه دې خدای ساتي روس ته خدای چرې دې ملک ته نه راولي عزیزه که روس راغې نو بیا به ته دا شی نه یې چې دا اوس کړې آغا یو عظیم لعنت تے خدای دن کے ساتھی عرض داو چھے ددی ملک یو بادشاہ تیر شوے لے چھے داغے نمو محمود غزنوی آغا سڑیو لے گل چھے ورشی ماد پارا یو غلام والے سڑی لارے یو غلامے اکتو چه دا پرتوک دا پینسی نشتا و دا پاس بڑا اشتا او لستونی نشتا دا غزه که لب کمیسته و یو توپای پا سر دا چه اگه دا سه کدی خیال کردی پا خوابا دی کلو که دا سه باته یادم شد اگه باته تراوتی وی یو دا سه توپای پا سر و کلای دا سه پخپوه چه پوند نو و پنج و دا غلام خرید که و نامه و آیاز چرای وست کار ماری شروع کو سمودا چه تیرا شوا دا آیاز اخلاق او خوی دا سیو چه محمود غزنوی پی مین شد حکم او کو چه آیاز حمام لبوزی صفای علم باوی او شاہی جامع ورواغنده وی او رای ولی ما سر با پتخت ناس اللہ دے شاہی امام کے علم بلو شاہی جامع واغستے و پتخت اغا جامع چکمو کے دے خرسیدہ و غلامو اغا جامع پا پندو کی کتاو کے و پا بکس کی کیخوی و کلپی ورتوا چون سہر بچ آیاز را پاسی دا شاہی پالنگ کی بپروتو زر بلارو دا بکس بے پرانیستا ورت بیدا سی اکت او دیر سات بے ورتا کت بیا بے بکس بنتو شرارتیانو لارو شرارتیو کو چه بادشاہ تیوی چه محمود غزنوی صاحبا آیاز باندی خود مینے پا بادشاہی تخت کے نو لے دے او دا ٹول بادشاہی جواہرات پٹکڑی دی پا بکس کے آر سار ورزی او تماشای کئی تاور سردانی کی کڑی او دا در نغلا کڑی که خیالو که بادشاہان دا غگونو دیر کچے سترگی نی غگونو ایوی خیال امراغی جی دا غگونو دیر کچے دا دا غگونو کچے بادشاہانو پوری میں زکا در تاوی چی دام ما سر شوی دی دا اوری دو خبری نی دی تازہ تازہ پاکستان جوڑو نا زما خلاف یو ڈیری لاڑا چې د قیوم خان تا بد ویل التم سترگی نوی غوگو نو و چه زا پزان خبری دم بیا دا شبقه در قلا کی تیرا شو یو کال نظر بندی و بیا پا ٹل کی می یو تقریر کرے ہو ماوی چی دا جشن پاکستان پشپا باندی پا کار دادی چی دا پاکستان مسلمانان خدای تا پا سجدہ پراتی او دا ہوئی چی کہاں میں کہاں یہ نگہت گل
نسیم صبح تیری مہربان چرتا مونگا او چرتا دا ملک چرتا مونگا او چرتا دا افسری چرتا مونگا او چرتا دا خپل ملک حکومت خدایا داستا مہربانی دا نو مالتا سولتا پا کلبونو که دا غشپا پا گڑی دو تیرا کئی دا خبره می کرو دیری رالا سیم جد دا ویلی دی چه صدر هاوس کے پاگل ڈانس کی التم غگون اوس ترگی نوی سولا ایم پی او مارشاللہ لاندی ما پسی وارن شوالا حالا خطره دا حالا که سجل دی وی خطره مال خطری مطری نشتا دا غطانی دار تمی جی پارام کور که که نا ورطوای زور پسی گرزم ما تا ملاوی گی نا وی جی مازاز چترال تا زمان وی لارم چترال تا دی لارو اتو رزی کلی کی چوٹی تیرا کار اتو رزی پس را را ما تا دا سی پین تریز دا کلی دوی خوستازان دی همون لامو لگا لگا جی شرف دین شاگردی کرے دا تا سو پوی شوی اتو رزی پس را را میں سنگا چل کے ویسیو سکا نا غرک باشمد وزا چیز نا چیز کوار تلاڑو ہے چھ پترائیس تاریخ ستا فیصلہ دا یو سو رضی بجیل کے تیرے کے مال بالکل لاڑو جیل تا چھ پترائیس تاریخ ازا پیش کم را سرا آزما غیبی فرشتیم پیش ہوئی ویچ دسی ویلی خیر آغا سچیو آغا اوشو درینیم زر روپای جرم کم ویلی میں یو چو لکلی بل چو خبره می دی پوری در توکا چه ارا زمانه کی ده حکمران تبتیس ترگی نی خوگو نیوی پس ترگوم یو شه کتا پکار دی چلک دا سڑه آیا ده دی خماش ده اممو کنا نو اندادون تقلید پیس کار کی نی کول پکار تاسو پوشید ما الحمدللہ پخپل زندگی که چری یک طرف ڈگری ندا کنی چری دار چا خلاف را تا چه چا سویلی دی چه دا بل جانب میں اوری دلی نی واللہ که دا دا پا خبر اعتبارو کم که دیشی چه دا دا ور سرخ پلت سورا نی پا دی خبرو پوئے گئی مچر دا کرنا تا سم دا صفت زان کے پیدا کر محمود غزنوی سترگی نوی وگون او شرارت پی اوشا چه آیا استاد بادشاہ جواہرات پٹکڑی دی او پا بکس کی محمود غزنوی آیاز رو گفتو چل کر جاتا سر ما کمی میرا بانے کری دی اور تاغلا کری وی جی سر وی زما جواہرات تی پٹ کری اور دا کٹ سر تا دی بکس پروت تی ار سہاری لری کیو آگی تا گورے بیا کھلک پورا چا محمود غزنوی تا وی آیاز وی بادشاہ قبل عالم نیکی بمدائی چه دا چابی واخلی او اغا بکس پخپل لاس مبارک کولاو که او پخپل ایو دور نو که جواهرات پکی او نو بیازد دی لباس او دا شان قابل نیم زما سزا بیا مرک پکا چه تا ما سردا نیکی کری دی او زبستان جواهرات پکو بادشاہ راک چابی پمند راک دسی دیکای مولا وارک دا زمونگا ما در تیروس ورش خان ما دا کار ندیکره تا ندیکره کن ننه بس جی غریب وی گورا سوک چنن تڑل لو یا وحل کا گورا سوک چنن تڑل لو یا وحل کا پیخ با پہغوشی چی با تڑلن با وحل کا کنن زلاس تڑل تا تا ولالی ما واللہ یورز بتم لاس تڑل بل تا ولالی سنگ دی چکڑی دی دس بدر سرے کھو دا ٹکی یاد کئی گورا سوک چنل تڑلو یا وحل کا
پیخ با پا غوشی چی بتڑلن با وحل کر سلیمان علیہ السلام یو مارغن غد غد نامه ده زمون پا ده وطن که پا ده سر ده ویختو ده سی سره ولاره مونگور تا ملا چرگت وی دا چرتا تلیو چراغ ده ده ویختو نه اونی و ده سی ویردی چکو ورته وی چرتا تلیو آهد هد ورتا وی جا سلیمانا زنن ستار آیا امستاد ملک یو فرد ما یو دمرا غلد مارغیم تا تا پیشم دو اختو ندیونی ومزرد رات وران کو او سلیمان دا غورز نو یریگا چپک مورز با ستا غلد پیغمبران و بادشاہانم بل تا پیشوی لکه سنگا چه زنن تا تا پیشی ما آو زماد ویختو نیو نباد دی زماز لوران کو داسی او رز براشی چه تبم بل چا تا پیشی سلیمان علیہ السلام بیوش دیر سا چرا پاسی مارغی راولیو سینی سره اولا گول ما فی تیو غختان و هد هدا ستا دی پخده قسمی چی ما تا ما فیو کار کد قیامت پورزی ستا دی ویختو نیو پخت نما نو شوار نزب خده لطس جواب ورکو ما دا خود توک خبری نیم بادشاہان با چنن دنیا دوی تا پیشی یو دس اورز برازی چه بادشاہان با بل چا تا پیش محمود غزنوی دیر پا غصا چا بی رواغستان اوراغ دا آیاز بکس لرک چه لرک سگول چاگا بی پینسو پر تو بی لستونو کمیس آغا باتو والا ٹوپے بی پندو کیڑے دا پا بکس کی پراتو نور چپکنے محمود غزنوی آیا ستوئی چی دا سدی دا وی سیبا دا آغا جامی دی چی زپ منڈائی کی ولارم دا جامی میں آغستی وی او دا غلامان پٹولی کی ولارم او خرسے دم نستا سڑی را لزی واغستم ستا خدمت لورای وستم چرالم تو خدای پا ما میرا بان کی دا جامع دیرا نلری کی شاہی لباس تیرا واغستم او پا تخت زان سرکینا نزو چی سہر را پاسما او دی شاہی پالنگ او شاہی جامو تاو گورم نزر منڈی کم او دا بکس پرانیزم او دی جامو تاو گورم چی اسے نا چی دا شاہی لباس او پالنگ میں چرتا پزڑ کی غرور رانوانی نو زان تاو ایم چی او آیازا اغا مرزی وی چی تا دا جامع اغسطی وی او پا منڈائی کے مرائی وی او خر سے دے نن دی کشاہی لباس اغسطی چرتا غاویر نشی نو اصیل سڑے چی اصیل ناغ کڈیرم لری لارشی آغا نخپل اصل نہیری غریب سڑے کڈیرم لری لارشی اخپل غربت یاد ساتی زمان زمانا ددی قماش تا چکم مخ کی ماتا ستاوی خپل زان خپل حیثیت داد سڑی نہیر شی داسترگی بیا پدیزی دلتے سا زمازی زان اصل شیف اسلام کی سڑی کی اخلاق نی او پزڑک دننا دا خدای کور جوڑون دا خدای سر وعدہ کول
چه الله زب کوشش کوم چې زما د لاسه سوک هزار نشي. جناب محمد رسول الله صحابو ته تقریر کوي چه صحابو هغه وخت کې به تاسو څه کوئ چې حیا به د خلقو نه لاړه شي. حیا به چا کې پاتې نه شي، غیرت به چا کې پاتې نه شي، گناہ با عام کیگی، پا فخر با کیگی، روک تھام والا با اتھو گی. گناہ پا فخر. یو صحابی را پاسی دن و یا رسول اللہ ما تا دعاو کا چی اللہ غا زمانی تما ورنولی چه ده کم زمانه خلق بده ده قماشوی. عزیزان خطبه و شوا حج و شه آو رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره تراره دا یاد ده ده عرفات پا غنده ای که پا رسول الله نازل جیج که ما تاس که تو مخیه ہوئی چراغ دی جمعه و رز داد منبر د پاس ہے دا آیات ہوئے چالیو ما اکملت لکم دینکم واتمم. صحابہ تول خوشحال شو چا اللہ ہوئے جستا دین ما مکمل کا زمون پیغمبر چکم غرض لاللہ دنیا تراغلے ہو رالے گلے ہو آ غرض کامل شو خوشحال. ابو بکر صدیق پہ او گھٹ کے ناس تو جڑلے صحابہ ورتل ولی ته پدی خپش وس وینا د دې آیات په مطلب تاسو پوی نه د دې په مطلب پوی نه دارشی یو ظاهری یو باطنی د دې مطلب تاسو ځان پوی تاسو خدا غلا تکړای چې سوګ د کمیټه ممبر شیم نو ګنټه ورولې کسوک نور ممبر شی مبارک با مبارک با اوئے چمچو اوئے چمچو کسوک زد رو وگانو جمدار شیم تازو گینٹے ہو رہا چھوئی اوئے چمچو اچھا اپنو سیگرو 35 کالا کے دا پاکستانیانو دا دماغ نا داغ پیرنگیان و غلامان ذہنیت و نوت 35 کال دا امغا سے چمچی دی او تالی سٹ دی او خوش آمد گیر یو سڑے چی دا قوم مشر کریشی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زبحا بغیر سکینن اگر بی چڑی علال کرے کم سڑے چی دا قوم مشر جا بی چڑی علال کرے تالی سٹو چمچو دا گلونو گینٹے مور رئی او ما مبارک بادیانے کوئی کم مشر شو دعا ورتاو کا چی دا قوم دا خدمت توقعو میں در ننشتا خو خدای دی توفیق در کی که توفیق نظر کئی پناش ہے یال دراغ ہے چمچتوب پرے دائی تالی سٹتو پرے اگا کارونا چکم دا خدای نا دا گفتو دی آتا دا انسان نا ولی وار لن مونگ داول چیرہ که دا سڑے شونو جوڑ را تخکاری چی مونگ بچ سخش آغا شی مونگ ایسم چی بلش یرا کدا شن امید دے چی خبر آم شی ایسم اونش پینز دیر شکالم پدی قہر کے تیر کے اعتماد با پا خدای کے هو الرزاق ذو القوة المتین رزاق صرف دا خدای ذات کے بندت دے او داغا بچانا ورکڑ سی بندہ صحیح بندہ بچارے سمجھ
خدای باندې اعتماد کوه مونږ پیدا دی لایو زمونږ لای دور دوب بدای چې دا زمونږ ملک دی خدای دې چره خراب نکی او چې دا ملک سو خرابول غواړي خدای دې غي خراب کی او چې په دې ملک کې د قران او د سنت حکومت راوستو کې سو کروڑ اٹکاوي خدای دې هم تباہ کی مونگا پا دے ملک یو مطالبہ دا چھ دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا با یک وقت درے قانون چلی مارشل لام دا تازیرات پاکستانم دے و شریعت بین چل آلک ہے دا مونگ دمرا لوئی گناہنگاری چھ مونگا یعنی پیس طرف بن اخلاقی گو کلا بم پا یو قانون رانی سے و کلا بم پا بر رانی سے و کلا سے دا مون دا سے خریل اللہ سوڑا یعنی مونگا دمرا لوی گنانگاریو چی یو قانون مونگ نشی راتی یعنی مونگ لدری پکار پای برای خواه برای پدے ملک رحم پکار پدے ملک رحم پکار پدې ملک د ډېرو غریبانو وینې توی شوې د خلکو کورونه پې وران شوې خلک پې خاورو لتلي دي د دې ملک د بقا دپاره او د دې ملک د تحفظ دپاره برای خدا دې ملک باندې رحم پکار مونږ نور اسلامي نظام په ملک کې رستو دې راشي رست پارام په قلا چه دا آئندہ نسل را پاسی او دوی ٹول ملیان شی نو بیا نور شریعت دے خیر دے راشی خو فی الحال درے دفعے غوارو درے دفعے زناکار سنگ سارے دل شرابی پا درو وحل او دا غل نلاس پرے کول پا دے خبرہ پوچھو با صدر صاحبہ نور با بیا پا قلار پا آرام کے کہنا جی دکھا چھ نورو کے مشکلات تی دا مجسٹیٹان قچیمی سے وکیلان غریبان دی دوی بو شریعت زدہ کئی آلیب زر آلیب زر اے آلیب پی او آ اے او دوی بدا کسی زدہ کئی نو علا بکار کی گی کہنا زا منگا نور دغا درے نکتی دی غل نلاس پرے زناکار سنگ سارول او شرابی اتیا دورے وحل تو دے خبرہ پوچھو نو کدا درم نہ کئی نو بیا ہمون گنانگار نہیں کئیو عرض داو چھ دا درے بنیاد دے پا ملک دا ہر قسم امن یو زناکار سڑے نن ولی دنیا تا دا پتا ندا چه هر علاقه و هر کسه دا زنا زنا در دی بانده دنیا رنده دا گی تا پتا نیشتا دنیا تا دا پتا نیشتا چه شراب دا مشرق اخبار یا ایڈیٹور یلو کسو بلا لکلی وان چه دا 82 لاکھ روپو شراب دا بار ملک نا چه کم امپورٹ کی گی روزانہ خرج دا شراب دا 82 لاکھ روپو ملک چکمی جوڑی گیا خلا پریدا 82 لاکھ غلا تو گو رستا پا ملک دا غلو سال پرانا اور دی دوی خیمور نزوی نتخت خبر بمنے بیڑا با دی غر آئی سچل جیب میں جیب میں ہوا چاو خبر بمنے تب کپن لروانے ہل تب استا کپن ہم جو کرے خواہ چیوی نیسی تانے تے بوز ہاں جی سجی کری پیزنا ممبر ور پس راشی مالدار ور پس راشی خلق راشی جی دا شریف معذر پلانے لی گیا خدای دے او تانے دار سختی او کچرو تے کی سدی کڑی جیسنا سگوا موان زی بری میں پولیس چاپو آجی زناکار سڑے خزاونی سی
را روان سپایان ته وړاندې رستو ها دادی بوچ او خو چې کچرولې کې هلکه سچل شو وی جی خیر خیریت سر زور زیاته نن لجی رضا سلا خا رضا سلا ارسی شو یو جی خانو دیده پارا قانون کس جرم نیشو پر رضا سلا زنا بالجبر گناه دا زنا بالرضا گناه ندا پر رضا سلا ونو خیر ده دی بریش داد مل قانون دا تاسو پوشو جی سره اونی و خدا اعلانو شو جرم میدان تی یو سری ما بند کچرو کی اعتراض ویچه مولانا صاحب دا گوان بدیل کم زینہ پیدا کوئے دے خبر تلک خص ہو چکے مال کم گوان وی دا شادت بچے ورکی و تاسو بیا سڑی لے سزا ورکوئے دا خلق خود دے گوائے قابل نبی ما ورتلے چھے گوان مطلب دائی چھے پی حرام حلال شی یا حلال پی حرام شی دا مطلب ویلی آو مالے صاحبان نن دری کالو شو چې ما ستا نکاح تړل ستا گوان سوت یو پلانې او یو پلانې مالا پلانې او پلانې پیمانې وې د سړی زامن دی ویل نه نو مال تاله په ما خزر وا کړی دا کنه ستا خزه مې د پلانې او د پلانې په خوله را وا کړی دا کنه ویل را وا کړی دا مال بس ستا خزم ناروا ده درې کاله دې زنا کړی ولیا گوان ټیکی کستا خزا د دې گوانو په خله روا ده نو زب چاله سزا د دې گوانو په خله ولی نه ورکو شیشن کې د دې گوانو په خله باندې جج په سړی د پانسه حکم کوي کنه کوي تاسو ورته چرته ټټو کو چې جج سره دا گوان ټیکی چاته ویلی دي شیشن جج ته خلاصه کې تانه دار تم تاسو خبرې ما اورېدلې ما په تاسو ګورم تاسو خنګری ز پیژنې هلته مونږ سره یو لیوانی دی پالیشي دی هغوی کوی کوی چې سم خوښه ده هلته م چې پوندې خدای پیژنې ما خو ستاسو پوندې پیژندلی دی نو زه د دې خلکو په خوله به سړی سنګسارو لیولی نه شم یا به تلاس غوسو لیولی نه شم نو نن د ملک امن او سکون چې دی اگه یک دم دادره دفعات جاری پولو که دی یک او کدا سی نی نو اللہ دی دادی مل ملشی نور بیاور سرازیدانو توکی نی کزا کمزور ہے او یو سڑے اسلام سر توکی کئی او زد آگے بدل نشم اغسطے ز کمزور ہے نو اسلام چې د چا دی خو کمزور نه دی ولې ما ته ګورئ د دې اسلام حفاظت الله په اوبو نه کړی دی موسی علیه السلام په وخت کې چې فرعون په اوبو غرق کړی و که نه و کړی د دې اسلام حفاظت د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې الله په ماشو نه و کړی چې نمرود په ماشو غرق د دې اسلام حفاظت الله په مارغانو نو کړې چې ابراها سره د فوجې په مارغانو غرق نو کومګه کمزوري یو او د اسلام صحیح خدمت رانه نه کیږي اسلام چې د چا دی چې خدای دې او دا غره رسول دې اخو کمزوري نه دی اوی خو بدل اغسته نو زما عزیزانو صحیح اسلام ځان کې راوسته پکار دی اخلاق نبوی ځان کې پیدا کول پکار دی چې مونږه غریبان یو او د مرگ نرستو آخرت لسجو بیا در تا اپیل کوم د بالا مانے تاسو مې یو زمیم بحیثیت د یو رور در تا دا اپیل کوم چې خدای ته وګورئ آخرت لس جوړ کئ کنی د مرگ نرستو بارمان کوئ یو هیڅ به په لاس نه لرئ دا مرزان لو بول او دا سپی جنگول او دا چرگان جنگول او دا ڈم توبونا او کنجر توبونا دا بداسو پکار را نشی زان لس جوڑ کئی زان لس جوڑ کئی زان لس جوڑ کئی واخر دعوانا
ان الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الكفار والمشركين دعاؤك إن شاء الله د اسلام غلبه پیدا کی په اخلاص دعا وکړي چې د افغان د مجاهدین او الله املا مضبوطه کی خدای روس تباہ و برباد کی خدای روس تباہ و برباد کی اے الله د کفار و مرګری تباہ و برباد کی اے الله د دې ملک قانون قرآن او حدیث کی اے الله د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح اتباع زمون نصیب و فرمائے کل اہل اسلام تا خیر کی دو کل غریبان و پحال باند رحم کی کل مریضان و دے اسلام تا شفا ور کی خدایا دا جلسہ کی چی سمرہ خلق ناس تی ستا دا رضا دا پارے چی دا سمرہ وقت تیر کر خدایا دا مونگا دا دیو ٹولو ذریعہ دا نجات کے پاخرت خدایا دا ٹولو دا پارا ذریعہ دا نجات کے پاخرت خصوصی طور مفتی عبدالقیوم پو پلزئی صاحب لپاره دعا وکړئ چې الله تعالی هغه ته صحت ورکړي ستاسو زموږ ټولو مشران خدای وبخښي مونږ اولاد نیکان زموږ دا نوجوان طبقه خدایا دی نیکان کا اے الله بد و تی شاکا و نیک و تی مخ کا اے الله بد و تی شاکا و نیک و تی مخ کا و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد والی و اصحابہ